دوی مو مسئله دا چې د بعض انسانانو د اصل کدن ډیر انتهایي سخت دی، اوږدوالی ورباندې راشي نو زموږ په دې ټولنه کې د انسانانو داسې عقیده جوړه کړې ده چې د پلاني سړي د اصل کدن ډیر انتهایي زیات شوی دی، ډیر سخت شوی دی. دا دلیل دی په دې خبره باندې چې دا د رب العالمین سره په دشمنۍ کې واقع دی. نه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نه معلومیږي کله چې د انسان په زنکدن کې سختی دله متوجه شوه، دی انسان به کېدی شي په دې دنیا کې چېرته ګناهونه کړي، رب العالمین په دغه دنیا کې او په دغه زنکدن کې دا شیونه ترې لرې کوي، ختموي، چې هغې دنیا له داسو چې مسلمان د رب العالمین خوله ودرېږي، پاکي د ګناه نه. د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام زنکدن دومره انتهایي زیات سخت. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې د خوا کې ورته ما اوبه ښودلې وې، هغې کې به د لاس مبارک کته کې او بی بی اویلی شه الا ان للموت سکرات، خبردار دی مرد پر انتهایی دحشت دی، د مرد پر انتهایی وحشت دی. او بی بی په دې خپل تندی مبارک او په دې مخ مبارک باندې هغه اوبه راښکلې. نو ابی فرمایي عائشه رضی الله تعالی عنها چې کوم یو انسان د مرگ په باره کې داسې خبرې ذکر کوي چې د زنکدن سخت دی او دا دی او دا دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زنکدن د سختوالي نه را په دې خوا زه ورسره دا خبره نه تسلیموم. امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ظریف په اندازه باندې هغه ګناه نه ده کړې، سورې فتح کې دا خبره رب العالمین ذکر کړې ده چې ستا لپاره ما ګناهونه معاف کړي دي. مخکې وروسته امام قرطبی رحمه الله په خپل تفسیر احکام القرآن کې لیکي چې دا جمله تعلیقیه ده، ای پیغمبر ستا نه خو ګناه صادره شوې نه ده، خو که بالفرج والتقدیر ستا نه چېرته ګناه صادره شي، رسول الله صلی الله علیه وسلم لرب العالمین دا خبره وکړله چې زه هغه هم درته معاف کوم. نو هر کله چې دومره اوچت امام، دومره اوچت انسان جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام او د هغه زنکدن سختیږي، نتیجه ترې دا راووتله چې کله د انسان په زنکدن کې سختوالی راغی، دا به دلیل درې خبرې نه چې دا د رب العالمین په دشمنۍ کې واقع شو. دې باندې ځان پوهول پکار دي. د هر چا دا سخت زنکدن لته داسې مه وایه چېره په دې وخت کې د ګناه کړې ده. نه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم زنکدن ډېر انتهایي سخت و. حدیث کې ذکر راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي امتي امه مرحومه، ډېر د واه واه حدیث دی. دا حدیث کله انسان مخې لکې دي ځان لې په هغه کتابچه کې ولیکي چې کوم د یاداش کتابچه ده، د شپې او د ورځې اوربانستان نظر پرې وځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې امتي زما امت چې دی امتي مرحومه دی، رب العالمین د جهنم د هغې دنیا عذابونه دوی له نه ورکوي. همدغه دنیا کې پریشانۍ دي، مرضونه دي، آفتونه دي، مصیبتونه دي، د زنکدن سخت کېدل دي. دا همدله متوجه شي چې کله روح یې ووتو د بدن نه، بس د جهنم او د سختې د عذابونو نه بچ شو، د جنت په طرف باندې به دا روانېږي.